السلام علیکم زما د لالونو ګرانو عزتمندو قدرمندو لیدونکو کتونکو یو وار بیا د پښتنو د تاریخ د اصل نسل د سلسلې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. په تیرو چې کومې څلور پنځه سلسلې مونږ ورکې تاسو خوښې هم کې او تاسو په هغې باندې چې کوم دی خوښه کمنټس هم راغلي دي د ځینې داسې سټوډنټانو چې هغه د ایم فل او د پی ایچ ډی سټوډنټان دي غواړي چې دغه څومره سلسلې چې دي دا دې مونږ را یوځای کړو پلے لسټ ته دې واچو. نو هغې ته ما خواست کړی وم چې انشاءالله دا سلسله کله سرته ورسي بیا به تاسو ته په یو ځای ملاویږي. بیا هم ځینې ملګري که غواړي چې دا مونږ په کتاب کې ولولو نو تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ. د ویډیو سره نمبر راځي نو تاسو ما سره هم رابطه کولی شئ ځکه چې دا کومه سلسله مونږ شروع کړې ده دا په کتابي شکل کې تاسو ته ملاویدای شي. خو کم خلک چې هغوی ته د لیک یا د لوستلو موخه نه وي کتاب ورته میسر نه وي نو هغوی د دې سلسلې نه فایده اخیستی شي. نو عمر صاحب سلامونه او راځو خپلې سلسلې پلو. تیر ځل چې تاسو کومې خبرې اترې کړې وي نو انشاءالله او ماشاءالله تاسو هغه یادې دي نو دا سلسله به په وړاندې بوزو. بسم الله الرحمن الرحیم. اورېدونکو کتونکو ته ډېر ډېر سلامونه. خبره به او خبره خو مې وده خو اړخونه یې ډېر دي. نو هغه بل ځل مونږ یو خبره د ار او د اس کړې وه چې ار د ځمکې نشان دی او اس د اسمان نشان دی یا ار لاندې دی او اس باندې دی لر او بر ښکته او بره. نو ار د هغه خلکو د ژوند هغه دی چې زمیندار دی وو هغه زمانه کې اوس خو ټول ګډوډ شوي دي او اس د هغه خلکو نشانو چې کوم سارو سره روزګار وو. په دې سلسله کې ما ته د یو ټکي خیال اوس راغو چې د هغې یو وجه دا اسلم حاجي صاحب په خپله هم دی د ما نه د یو نوم تپوس وکړو اردشیر. اردشیر نومونه دي شته لیکونو اخبارونو کې لیکوال هم راځي دا پارسیان وي د په ژبه پارسیان وي د ارد شیر نوم او کاوس جی او دا چې کوم نومونه راځي نو دا پارسیان وي. مطلب پارسی مذهب سره تعلق دی هغه زاړه دغه دي هغه اوس په هغه کې ختم شوي دي خو په هندوستان او پاکستان کې ځای په ځای یا نورو دنیا کې شته د خپلو رسمونو او د خپل دغه کې د هغوی دا کتاب اوستا هم په هندوستان کې پیدا شوی و په بل ځای کې نو. نو په دې کې دا ارد ټکی دا هم د پښتو ارت دی الف ری او دال کنه ری او تی خو دا تی چې کومه ده نو دا اکثر په دال بدلیږي لکه همدغه ارت دی خو په انګریزی کې ارت دی په عربی کې ارد دی او ارد ام د دال آواز لري. نو په فارس کې یا په فارسی یا پهلوی اوستا په ژبه کې دا ارد وو الف ر دال ارد. خو د هغې نه وړاندې مونږ ته ثبوتونه شته چې دا ارد وو. د دارا ډېر لوی مشهور نوم دی داریوش اعظم هم ورته وایي داریوش کبیر هم ورته وایي. دارا یو زوی وو ار تخت شاه ار تخت شاه چې په لنډه لنډه باندې په رستو فارسا کې بیا اردشیر شو اردشیر شو اردشیر دنه جوړ شو. دغه اردشیر چې نو دا په اصل کې ارت نه و ارت تخت شاه یعنی ارت مطلب دا دی ټول ځمکه د هغې د تخت بادشاه دا د هغه پوره ارت شیر ار تخت شاه ار تخت شاه. دا نوم په جدید فارسی کې خو اردشیر دی خو یونانیانو چې په یونانی کې لیکلی دی نو هغه ارتاکسیز لیکلی دی ارتا
تاکسیز دا سین چې دغه ارسه کې زیاتای ار تاکسیز مطلب دا چې په دغه نمونو کوم دا ټکه ارت دی ارد نه دی او د ارت په ماره کې موږ ویلو چې ځمکې ته وایي او د ځمکې دغه ته وایي د ویړوالي ته او د اسمان په مقابل کې د ارتنې په شکل کې نو دا مونږه دا زور د دې له ورکوم دې ټکي له زور دې کړو کوم چې دا آریا غلط العام چې دی نو دا د دې ټکي نه وته دی آریا یا آریا حالانکه اوس یې په خپله مغې له معنی نه ور دي هندوستان کې تمام صفتونه واچوي شریف او نجیب او هغه او اعلی او فلانې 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 خو لفظي او لغوي معنی د آریا د ځمکې نه ده د ار نه ده د ارت نه ده نو دا دغه خلک چې دي او مسله هم دا ده چې جدید دور کې خاص طور سره په افغانستان کې د پښتنو د آریا کولو کوشش کیږي چې یو ډېر غلط کوشش دی آریا چې کوم و د دې ځمکې سره تعلق و او دا ډېر لږ شمېر کې و صرف په دې آبادو علاقو کې د دې کلي بستیانې او چې کومه زمینداري کوله هغه ار و آریا و خو د اس دایره ډېره لویه وه د اس دایره دا چې څه نن سبا په دنیا کې ځان ته آریا وایي دا یو غلط فهمي ده خو دا ټکه دومره زیات دغه شوی دی چې د دې د تردید کولو مونږ سره اوس څه ذریعه نشته خو تر خپله وسه پورې به سړی لګیا وي چې پښتانه آریا نه دي دی اساک دي د دی کړو وړو د دی ژوند جواک د دی دغه بلکې د دی ځمکه دا چې په کومه کې دی پراته دي دا د آریاتوب دپاره مناسبه ډونه ده ځکه چې دې کې زمینداری شته نه نو ځمکه نشته او دغه نشته او د خېټې د ډکولو دپاره ځمکه اثم نه ورکوي صرف څاروی دی چې هغه ورکوي نو دا د وخت سره وه څاروي پال ګډبانه او د وسره چې د اسم یو دغه دی نو پښتانه چې کوم دي دا د اساکو په ډله کې دي او دا اساک ټکې دی پارسی خلکو ما خدای به ریزل اوی چې هغه په جنگ کې خوته نه شکایت خوړو خو په کاغذ کې په باندې دومره وکړ چې اسا کې د سره په تاریخ نه اورک کړ چرته دیوان کړی دی چرته خامران کړی دی چرته خو په اصلي نوم د آریو شهرت نشتا خو د خوش قسمت نه اوم د هغه په دغه نوښتو کې دا ته خبرې دي چې هغه موږ ته دا ښایي چې دا دواړه بالکل جدا جدا ډلې وې د یو بل دشمنانو د یو بل سره ورانه وه پیشه بدله وه خدای بدله وه هغه کتابونه د هغه کتاب اوستا دی د هند ته راغلو اشاکو کتاب چې دی دا ریګ وید دی حالانکه افغانستان کې چې نن سبا کوم مورخین دي دا دواړه یو کوي وایي دا د آریو کتابونه دي خو بالکل غلطه ده ریګ وید د آریو کتاب نه دی دا د اشاکو کتاب دی او د اشاکو ذکر پکې دی او هغې لپاره مونږه زیاتر دلایل او شواهد چې مونږ را پیدا کوو نو هغه هم په ریګ وید کې مونږ ته ملاویږي د قبیلو نومونه پکې ملاویږي د جنګونو حالات پکې معلومیږي جغرافیه پکې معلومیږي چې دغه خلک چې وو دا په کومو کومو ځمکو راغلي او په کومو کومو دغه تیر شوي دي نو د هغې خو د دغه دا کمال دی د ریګ وید چې د ریګ وید دا دعوت نه ده چې آسماني کتاب دی آسماني کتاب کېدو د هغې دعوه نه بلکې د هغې آسمان سره تعلق دی چې د ځمکې سره تعلق دی نو هغې دې کې د دې شاعرانو سندرغاړو سندرې ویلې دي او هغه سندرې د عام سندرې نه دي بلکې د خپلو دیوتاګانو په صفت کې چې هغې ورته بجن وایي هغه بجنونه ویلي دي نو په هغې کې ځای په ځای د تاریخ د جغرافیې د قبیلو نومونه دا ټول راغلي دي نو عام طور په کتابونو کې چې تخریفونه کېږي خو مذهبي عقیدو کې کېږي
عقیدی بدلی رہا بدلی شی نو خلق پکے خود جغرافیو نمونہ خو پکے نہ بدلے گی کنا اگر خو اگے سر چا کار نہیں اگے سر روزگار نہیں چی اگے نہ پھر کجو کیا نو آگا نو پر رگ وید کی دو وسرا مہابھارت اور رامائن بنگا شامل کو مدگا ٹول نوشتو کی دو پختنو د دی زمکی د پختنو د دی قبیلو د پختنو د زیست روزگار د دی د عقیدو ٹولو ذکر موجود دے چې ما مخکې ویلی چې د رسم الخط د بدلیدو د وجه نه هغه ټوله سرمایه زمونږ لاړه سنسکرت ژبه کې یا په دې گس خط کې راغه خو اوسم که الټول شي نو لټلې کېدی شي او مونږ ته بیا دا هم پته لګي چې مونږ ته د 300 نه وړاندې تاریخ هم معلومېدی شي او که مونږ ګورو نو په دغه هندي نوشتو کې به ګورو بل ځای کې نشته دی نو زما عمدغه کوشش دی چې زه په هغه هندي نوشتو کې چې تر اوسه پورې نه دنده کړې شوي دي بلکې یو خو پکې د ګرانوالي د غم دی ځکه چې رسم الخط بدل شو نو زمونږ خلکو دپاره هغه نو هغه چې کوم دی په هغې کې زمونږ ډېر څه موجود دي او دا به مونږ وار په وار بیانو چې برق صاحب تاسو د دې هندي نوشتو خبره چې وکړو بیا ستاسو خپله مشاهده تر کومه حده پورې ده آیا دغه رګوید یا دا نور کتابونه چې تاسو کوم ذکر کوئ د هندوانو چې په هغې کې دغه اساکو ذکر دی او اساک دغه پښتانه دي نو لږ دا وضاحت که تاسو وکړي چې یاره تاسو ته دغه د دې مسودې یا د کتابي شکل کې په لاس راغلي دي یا تاسو د دې تحقیق دپاره چې کب دی نو اوس مونږ ته خو پته ده چې تر هندوستانه پورې تللي نو لږ که تا ووایئ چې د ثبوت په توګه چې تاسو دا کومې خبرې کوئ دا مونږ چې زه چې کومې خبرې کوم نو زما دا عدد دی چې زه حوالې د کتابونو نن نه راغلم تر کومې چې اصلي مونږ ته نیم رسېدلی او مونږ ته د زمیندارو په حیثیت باندې مشرانو ویلي دي چې کله یوه اونه وباسئ نو هغې ته به لویه کنده کوئ چې ټولې جرړې همدغه تجسس و زما دپاره چې په فارسی کې په اردو کې په نورو ژبو کې مونږ حوالې خو ګورو خو ضروري خو نه ده چې حواله دې اعتباري وي بلکې د الفاظو معنی پکې اکثر غلطې وکړې شي نو هغې سره ټوله خبره نو هغې دپاره خو ما دا خیر ویلی دي چې لاړو خواري مو وکړو خدای پکې کامیاب کړو آسانه وه نو هغه رسم الخط هغه د ګس طرف نه چې کوم لیکلی شي چې کوم د هندی او دغه دی او دیوناګري یا دغه ورته ویلی شي نو هغه مو ورته د کو نو خو هر کتاب ډېر آسان دی هسې هغه ژبه ګرانه نه ده خو دا لیکلی هسې په نظر باندې ګران ښکاري کنې بیا وروسته ډېره په آسانه باندې دغه کېږي خو چې دا دا ټکي نه دي دې سره سړی آشنا شي بیا هم اردو ژبه ده بیا هم اردو ژبه ده ټولې خبرې پکې اردو دي صحیح صحیح ډېره مننه برق صاحب نن په نننۍ موضوع کې چې کومې خبرې وشوې نو یو خو دغه سپیناوی هم وشو چې د ځینې ملګرو دا خیال دی چې یاره د برق صاحب دا کومه سلسله شروع کړې ده او د دې دا معلومات چې دی وایي نو هغه د یو څېړنکار دپاره ملګرو دا ډېره ضروري وي چې هغه په کوم څیز باندې تحقیق او څېړنه کوي چې د هغې جرړې ولټوي څنګه چې د یو وی چې یاره یو ونه سړی وباسي نو غټ ډوغل ورته وکړي چې هغه په اسانه باندې د هغې جرړې به هم ختم شي نو د دې دپاره دا کوم زیار او کوم محنت او کومه خواري چې دی کړې ده ولا کوي او انشاءالله چې هغه ورځ لرې نه ده چې تاسو ته به د دې ټولو خبرو یو نچوړ په لاس درشي او تاسو ته به پښتنو ته به د خپل اصل نسل یو کوټلی او جامع ثبوت حقیقي ثبوت ملو شي چې یاره پښتانه نه آریا دي نه بن اسرائیل دي نه یهود دي وغیره وغیره دا ځان له یو قام دی دغه قام ځان له یو قام دی دا ثابتول داسې آسانه خبره نه ده ځکه چې اوسه پورې کومو څېړنکارانو تاریخ دانانو د پښتنو تاریخ لیکلی دی نو هغوی پښتانه په یو بل په یو غلط اړخ باندې بوتلی دي نو انشاءالله چې په راتلونکو څو نورو سلسلو کې به تاسو ته ډېر څه واضح او څرګند شي نو په دعاګانو کې یاد ساتئ او دغه ستاسو خپل چینل دی دغه سلسله چې ده نو دا د نورو پښتنو سره هم شریکه کوي او شیر یې کوي او بیا خپل کمنټس په دې باندې ارومرو ورکوئ چې مونږ ته اندازه لګي چې تاسو زمونږ دې خواریا ته په کم نظر ګوري او دې کې تاسو څومره دلچسپي ده
نو اجازه غواړو د الله پامان.